د نن شپې په خبرونو کې د افغانستان څخه د وټولو لپاره چمتووالی، امریکا د خپل پوځیانو د خوندي وټولو لپاره لازمه کې هوا او اوبو نه ترتیبات نیولې دي. د دفاع وزیر وایي چې د ایزنهاور جنگي بیړۍ د مرستې لپاره چمتو وي. له کورونا وایرس سره د هند مرګونې مبارزه، په هند کې د کورونا وایرس د ناروغانو شمیر په بېساري توګه زیات شوی دی. روغتونونو کې کافي بستر او اکسیجن نشته. او د افراطیت په ختمولو کې د ورزش ونډه، پاکستان کې هزارګان له ټولنیزو افراطي نظریاتو سره د ورزش له لارې مبارزه کوي. دوی وایي چې سپورت د انسانانو وړتیا او زغم زیاتوي. السلام علیکم، شپه مو په خیر. زه احمد شکیب دوست یم. په دې خبرونه کې د امریکایي پوځیانو لخوا افغان پوځیانو ته د ځینو تجهیزاتو د سپارلو په اړه مهم خبر لرو. نور کیسې هم شته، هیله ده تر پایه مو ملتیا وکړئ. امریکایي چارواکو له افغانستان څخه د خپلو پوځیانو د وتلو لپاره پوره چمتووالی نیولی ده. د امریکا د دفاع وزیر لوید آستن پریکړه کړې چې په منځني ختیځ کې د امریکا د ایزنهاور پوځي کښتۍ دی د مرستې لپاره چمتو وي. د دفاع وزارت وایان جان کربی وایي چې دوی همدارنګه د بی 250 بم غورځونکي الوتکې سیمې ته لیږلې دي. نور جزئیات په ریپورت کې. د امریکا دفاع وزیر لوید آستن پریکړه کړې چې په راتلونکو اونیو کې له افغانستان څخه په خوندي ډول د امریکایي او ایتلافي ځواکونو د وتلو لپاره د جنگي الوتکو یو لیږدونکي بیړۍ په منځني ختیځ کې وساتي. غواړو چې عسکر په خوندي، منظم او با مسؤلیت شکل ووځي، چیرې چې د پوځیانو خوندیتوب ډیر مهم دی. هغه یو لړ نور اضافي اقدامات هم منظور کړل. هغه همدارنګه دا تایید کړه چې د یو اس اس ایزنهاور بیړۍ په سنت کام یا د مرکزی قماندانۍ په ساحه کې د یو څه وخت لپاره پاتې شي. هغه همدارنګه سیمې ته دوګده واټن ویشتونکو بم غورځونکو ځای په ځای کېدل هم تایید کړل. د پنټاګان چارواکو دا اقدام د دې لپاره کړی څو ډاډ ترلاسه شي چې امریکایي ځواکونه د میل لومړۍ نیټې وروسته د څه باندې 10,000 امریکایي او ایتلافي ځواکونو د وتلو پر مهال د طالبانو هر ډول تهدید ته چمتو اوسي. د پنټاګان وایان جان کربی زیاته کړه چې افغانستان ته د یو شمیر نورو اضافه سرتیرو د استولو امکان هم شته څو د عسکرو له وتلو سره مرسته وکړي. خو هغه د ډیرو معلوماتو لور کولو ډډه وکړه. د دې امکان هم شته په موقتی ډول به یو شمیر محافظتي پوځیان نه یوازې د ساتنې بلکې د لوجستیکي او انجینرۍ ملاتړ په هدف افغانستان ته ولاړ شي، څو د عسکرو کمیدل د مهالویش پر اساس په خوندي او منظم شکل ترسره شي. ښاغلی کربی وویل چې دوه بی 250 جنگي الوتکې هم سیمې ته رسیدلې او دا د پوځیانو د وتلو مخکې د امنیتي ترتیباتو لپاره احتیاطي اقدامات دي. بل خدای امریکا د مرکزی قماندانۍ مشر جنرال فرانک مکنزی د پنځشنبه په ورځ د کانګرس غړو ته وویل چې د امریکایي سرتیرو تر وتلو وروسته او د امریکا د دوامدار ملاتړ پرته به د افغان پوځ له منځه ولاړ شي. خو هغه زیاته کړه چې امریکا به د افغان پوځیانو ملاتړ ته دوام ورکړي. اجازه راکړئ روښانه وغږیږم، موږ پلان لرو چې د افغان پوځ ملاتړ ته دوام ورکړو. دا به ساده نه وي، دا به مهمه نه وي چې زموږ افراد په افغانستان کې واوسي، خو ملاتړ به دوام ولري. موږ دا هم غواړو چې د افغان پوځ مالی ملاتړ ته دوام ورکړو او دا به په کابل کې زموږ او د افغانستان لخوا ترسره شي. بلخوا د امریکا د دفاع وزارت یو چارواکي ویلي دي چې امریکایي پوځیانو د میل لومړۍ نیټې مخکې د خپل وسایلو راټولول او له سیمه ایزو خدماتي شرکتونو سره د قراردادونو ختمول پیل کړی دی. دا شان زیاده ترجمانان را باس د میدان و دا کلاوت د میدان مخته کلاوی دی. بیا دا کلاوس د غزه خلک ګوزی دا کلاوه لته رانی سیالته بولی ولی کیج دلته خلک راوړي. بیا دلته سرمانه ار سړی خپل شی وړي، ایرات تجی معنا، لشکرګاه تجی، زابل تجی، غزنی تجی معنا، ار ځ خپل موجه نکالی ځه. اما له دې ټولو سره سره د امریکا دفاع وزیر لوید آستن د رواني میاشتې په پیل کې د ناټو په غونډه کې وویل چې امریکا به په افغانستان کې له ترهګرۍ سره د مبارزې قابلیت وساتي. خو په دې اړه ډېر لږ جزئیات ترلاسه شوي او چارواکي وایي چې هغوی تر اوسه په شاوخوا هیوادونو کې د مراکزو د جوړېدو کوم ډیپلوماتیک قرارداد نه دی ترلاسه کړی. سمیع الله جلالزی د امریکا غږ. اما په کابل کې څه چمتووالی روان دی؟ د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب وایي چې بهرني پوځیان د 1 میلیارد ډالرو په ارزښت خپل پوځي تجهیزات
افغانانو ته سپاري. د دوو پوځیانو د وټلو په درشل کې د افغانستان، ترکیه او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو پر طالبانو غږ کړی چې د سولې مذاکراتو ته بیرته ستانه شي. رحیم ګل څاروانې په اړه له کابل نه ریپورت لري. له هغه وروسته چې د افغانستان د امریکایي او د ناتو ځواکونو د وټلو اعلان شو او د ځواکونو له هغه پوځي اډو چې د نږدې 12 پکې میشتو د تجهیزاتو د لیک بهیر پیل کړی. نن د ملي امنیت صلاحکار حمدالله محب وویل چې د دې تجهیزاتو یو برخه کباړ ده او نور تجهیزات افغان ځواکونو ته ورکول کیږي. یو تعداد هغه شیان چې کباړ شوي دي او هغه استل کیږي خلک خرڅیږي، هغه چون کباړ دی مونږ هم نه دي په کار چې مونږ د قول اردوګان د کباړ نه ډکو. ولې نور تجهیزات چې څه ورسره دي او دلته دي او هغه قابل د انتقال دي، هغه ټول افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته په تعداد د $1 میلیارډ تجهیزات افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته ورکول کیږي. امریکایي او ناتو ځواکونو له مختلفو پوځي اډو وتل پیل کړی دي. د افغانستان د پوځ لوی درستیز او د دفاع وزارت سرپرست وایي چې څو پوځي اډې بهرنیو ځواکونو سره دي او نور ټولي افغان ځواکونو ته سپارل شوې دي. کوی ها یا قوای ناتو تنها در مزار او بګرام باقی موندن. امریکایان او ناتو یوازې په مزار او بګرام کې پاتې دي او تبې ده چې په کابل کې خپل قومندانۍ کې نور ټولي ساحې مشت سپارل شوې دي. په دغه ساحو کې هم د دوی د عملیات په کچه د همژغی ګروپونه ول چې ملي امنیت اردو او پولیس ته د مشورې په حال کې وو، دوی هم د وټلو په حالت کې دي. له افغانستان د بهرنی ځواکونو د وټلو او د تجهیزاتو د سپارلو د خبرونو په داسې حال کې ورکول کیږي چې د سولې هڅې لا هم روانې دي او تیر ورځ د افغانستان، ترکیه او پاکستان د بهرنی چارو وزیرانو په استانبول کې درې اړخیزه ناسته کړې وه. د غونډې په ترڅ کې درې واړو بهرنی چارو وزیرانو په ګډه طالبانو باندې غږ وکړ ترڅو د مذاکرې میز ته بیرته راوګرځي او د استانبول د سولې د مذاکراتو په راتلونکي کانفرنس پر اهمیت او د هغه په رول باندې د افغانستان د سولې د بهیر په تشریح کولو باندې بحث وکړ. له اختر وروسته په مناسب وخت کې د استانبول د سولې د کانفرنس د دایرولو خبره په دې درې اړخیزه ناسته کې په داسې حال کې کیږي چې د ځینو سرچینو په وینا طالبان د وزر نورو زندانیانو د خوشي کولو غوښتنه لري، خو دې غوښتنې ته د ملي امنیت صلاحکار دا ځواب لري. کله چې سولې مذاکراتو ته راغلل او موافقه وشوله، دا په هغه وخت کې دوی د هغه خلکو لیست ورکړي چې قاچاقبران نه وي. د بهرنی ځواکونو د وټلو ورسته جګړه د څل لپاره نن بیا د سولي د ولسی حرکت د غونډو هغه شوارو چې په غنو ولایتونو کې پورته کاوه. نو که په استانبول کې مسله حل کوو، راځي چې د حکومت په استازولې هم واقعا تصمیم نوون کې مشران لار سیاو د طالبانو په استازولې هم. د امریکا ولسمشر جو بایدن د سپتمبر تر 11 خپل سرتیری له افغانستان باسي او ناتو هم له امریکایي ځواکونو سره یو ځای وزي. خو د جرمني د دفاع وزارت تیرونی ویل چې تر دغه نیټه په مخ کې وته هم د قاتم لاټړ په ماموریت کې یو غاور روان دی. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل. بیرته ګرځو واشنگتن ډي سي ته. په افغانستان کې د امریکا په خوانی سفیر جیمز کانینګ هم خبرداري ورکړی چې طالبان د اسلامي امارات درمنځ کولو لپاره هڅه وکړي نو کورنۍ جګړه به پیل شي. کانینګ هم په واشنگتن کې د اتلانتیک شورا یوې غونډې ته د وینا په ترڅ کې ویلي چې کیدای شي زیات شمېر خلک د امارات بیا احیا کېدل ونه مني. د غونډې برخوالو د سیمې د هیوادونو او نړیوال ټولنې نه غوښتي چې د واقعي سولې لپاره د پرخکېلو خواو په تیره بیا پر طالبانو فشار راوړي. وحید فیضی پری رپورټ لري. د اتلانتیک شورا لخوا د افغانستان په حق له په دې بحث کې د امریکا د بهرنی چارو په خوانی وزیر مدلن البرایت ویل اوس د دې وخت چې سیمه ایزه ډیپلوماسي پیاوړې شي ترڅو د افغانستان د مسلې په اړه رغند رول ولوبوي. مېرمن البرایت د پاکستان رول ته اشاره وکړه. اوس د دې وخت چې پاکستان مثبت رول ادا کړي او دا د ښکار کړی چې بدلون رامنځته کولای شي. د وسولې افغانستان درلودو په برخه کې هغوی ډیر مهم نقش لري. په سیمه کې نور هیوادونه هم داسې کولای شي. خو زه فکر کوم موږ دا باید واضح کړو چې هغوی باید رغنده رول ولوبوي. د بحث ګډونوال وایي که په افغانستان کې اوسنی وضعیت په سمه توګه مدیریت نشي، د دې امکان شته چې دا هیواد بیا د نړیوال ترهګرو پر ځای بدل شي. پدې اړه هیڅ پوښتنه نشته. د دې امکان شته، ډېر زیات امکان یې لیدل کیږي. په تیر هغو کسانو لپاره چې په تیرو څو کلونو کې دقیقا پر دې مسالې فکر کاوه چې بیا به کورنۍ جګړه پیل شي،
زه فکر نه کوم چې زیات شمیر افغانان دي د طالبان اسلامي اماراتو مني. که طالبان دې تحمیلولو هڅه وکړي، زه فکر کوم شخړه به رامنځته شي او کورنۍ جګړه به پیل شي. د اروپای اتحادیه د بهرنی پالیسی په خوانی مشه فدریکا موګرینی په دې بحث کې وویل له افغانستان څخه د بهرنی ځواکونو وتل له افغانستان سره د نړیوال ټولنې د ملاتړ د پای ته رسیدو په معنا نه ده. میرمن موګرینی وایي که څه هم د سرتیرو وتل د بې باورۍ کړکۍ پرانیسته، خو اوس د دې وخت دی چې له افغانستان څخه ټول ملاتړ وکړي. زه فکر کوم موږ په مشترکه توګه مسؤلیت لرو. لومړی دا د افغانانو مسؤلیت دی، خو دا د اتلانتیک دی خو لپاره هم یو مسؤلیت دی چې د ژوند ساتنه وکړي. لکه څنګه چې ما وویل، په دې وروستیو کې وژنې زیاتې شوې دي. دا زموږ دنده ده چې له ګټو دفاع وکړو، د هغو ځوانانو، میرمنو او نجونو دفاع وکړو چې هڅه کوي افغانستان ته بدلون ورکړي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون مشر شهرزاد اکبر وایي زیات شمیر خلک د سیاسي حل لارې پلوي دي او د سول د بهیر ملاتړ کوي، ځکه زیات رنځونه یې ګاللې دي. زه فکر کوم اکثریت افغانان یو سیاسي بهیر غواړي، غواړي دا مسله د خبرو له لارې حل شي. که څه هم زیات رنځونه یې ګاللي، خو هغوی د خبرو ملاتړ دي، ټول ګیله من دي او موږ ټول د طالبانو له واکمنۍ څخه خاطرې لرو. د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون مشر شهرزاد اکبر وایي د ټولو سون سره سره افغان میرمنو د خپل حقوقو خوندي کول لپاره مبارزه کړې ده او دا مبارزه به دوام ولري. میرمن اکبر وایي په تیرو دوو کلونو کې لکل نه چې طالبان سره مذاکرات پیل شوې دي، افغان میرمنې د بل هر وخت په پرتله سره بسیج شوې دي ترڅو نړۍ غږ واوري. وحید الافیزی، امریکا غږ شنو تلویزیون، واشنگتن. د افغانستان په اړه خبرونو ته دوام ورکو. یو امریکایي کارپو اټکل کوي چې د بهرنیو پوځیانو له ورتلو وروسته به د افغانستان سیاسي وضع له نوې ملسیزې نه بدتره شي. مایکل روبین زموږ له همکارې روڼان وروستانۍ سره د یوې مرکې په ترڅ کې ویلي چې طالبان له روغې جوړې سره علاقه نه لري. روبین په دې باور دی چې د افغانستان ګاونډیان په تېره بیا پاکستان به له طالبانو سره د اسلامي امارات په رامنځته کولو کې مرسته وکړي. As Middle East expert, what sort of the Afghanistan siyasi ratlunkay saral gore? Well, with regard to Afghanistan, it's ka da Afghanistan para da sargand da che America pa de puxtana bawar lari che pa watlu sarab usani siyasi nizam ta pa yo shakal tumra tawan urasegi. Za waqan fikr na kam che pa Washington ke ba khalgo de puxtani para der fikr kray wi. یقینا دا حقیقت دی چې طالبان په پراخه توګه ډیر محبوبیت نه لري. له همدې امله دوی نه غواړي چې ټاکنو کې برخه واخلي. خو د افغانستان منتخب حکومت د ځینو ستونزو سره سره زیات محبوبیت لري. راتلونکی به احتمالا تر هغې دوام ولري. زه په ګاونډیو هیوادونو شک لرم. ایران، فراه، هرات او نیمروز ته نږدې دی، ازبکستان مزار شریف ته او داسې نور. هر یو به په دې لټه کې وي چې د ځان په ګټه ملاتړ پیدا کړي. بنان زه فکر کوم چې موږ به په حقیقت کې د 1990 لسیزې بدترین حالت ته ولاړ شو. ما ته لویه پوښتنه دا ده چې آیا امریکا او نړیوال شریکان به د افغانستان له منتخب حکومت څخه ملاتړ ته دوام ورکړي؟ ځکه همدا پریکړه ده چې بالاخره د چارو او د افغان حکومت دوام تعینوي. تاسو د ګاونډي هیوادونو نه یادونه وکړه. د امریکایي او ناټو ځواکونو د وتلو وروسته د پاکستان رول د سولې په مذاکرات کې څه ډول بولي؟ پاکستان از ریسپانسبل فور د طالبان. راځي چې روښانه خبرې وکړو. پاکستان د طالبانو مسؤلیت لري. که طالبانو د پاکستان په خاص ډول د ایسای مرستې نه ترلاسه کولې او په هغه هیواد کې خوندي په ټنځوینه نه درلودل، نو په اوسني وضعیت کې به له لسو څخه یوه برخه هم نه وای. پاکستانیان به په دې خوښ وي چې هغوی د یو پیاوړي متحد ملتپال افغان دولت د بیا رامنځته کېدو مخه نیولې ده، ځکه هغوی په خپل هیواد ډېر لږ اعتماد لري. او په ورته وخت کې یو ځل چې امریکا له افغانستان څخه ولاړه شي، پاکستانیان به هڅه وکړي چې له طالبانو سره مرسته وکړي څو د افغانستان حکومت په بشپړ ډول په لاس کې واخلي او د اوسني اسلامي دولت پر ځای اسلامي امارت رامنځته کړي. خو دا به هغه وخت وي چې پاکستان به په دې پوه شي چې د دوی برای په حقیقت کې داسې برای وي چې ډېر تاوانونه به له ځان سره ولري، ځکه طالبان غواړي چې په افغانستان کې رسوخ پیدا کړي. نو د دوی سترګې به خپلو پخوانیو بادارانو ته وي او پاکستان به په پای کې د ترهګرۍ څخه د ملاتړ بیه ورکړي. د متحده ایالاتو د مرکزي ځواکونو قمندان جنرال فرانک مکنزی کانګرس ته وویل چې ځینې ځواکونه په مرکزي قمندانۍ کې به پاتې شي او طالبان د امریکایي ځواکونو بشپړ وتل غواړي.
دې ته په پام سره تاسو فکر کوئ چې طالبان به په پای کې د ترکیه په ناسته کې ګډون وکړي چې د وس لپاره ځنډول شوې ده؟ I really don't think the Taliban have any interest. زه واقعا فکر نه کوم چې طالبان د هر ډول لوغي جوړی سره علاقه ولري. دوی بهانه لټوي چې برخوان نخلي. که چیرې طالبان وغوښتلی وای چې برخواخلي، دوی کولای شوای چې د مخ د افغانستان د نننه په بین الافغاني خبرو کې برخواخلي. په حقیقت کې لکه څنګه چې موږ په 1989 کال کې ولیدل، ممکن طالبان د خبرو لپاره علاقه پیدا کړي یا ژمنه وکړي، مګر په نهایت کې دوی خپل نظریات د ټوپک په زور تحمیلوي. بل خبره په دې معنی چې امریکایان او نورې باید روښانه کړي هغه دا دی چې کچیري طالبان د ټولو بهرنۍ ځواکونو وتل غوړي، نو دا وخت دی چې طالبان غوښتنه وکړي چې پاکستانیان، چچینیان، ازبکان او نور دي هم سمدلاسه افغانستان پریږدي. د بین الافغاني مذاکراتو د ناکامېدو په صورت کې د امریکا د متحده ایالاتو د حکومت بل ګام بچوي یا دا چې دا به د افغانستان او د نړۍ په امنیت څه اغیز ولري؟ تاسو پوهیږئ، له بده مرغه د واشنګټن په سیاسي حلقه او نورو بحثونو کې په هغه اندازه چې پخوا و د افغانستان د ثبات او بریا لپاره دومره علاقه نشته. موږ ژور خو اشتباه تصور لرو څو ځانونو ته قناعت ورکړو. کله چې پوځیان ووزي، نو موږ د هغه څه په اړه هیڅ مسؤلیت نه لرو چې په افغانستان کې پیښیږي. له همدې امله دا د افغانستان او د افغانستان د منتخب حکومت لپاره ډیره مهمه ده څو هغه څه وکړي چې د افغانستان لپاره مهم دي. د دې پر ځای چې هڅه وکړي امریکا ته په داسې حال کې چې د وتلو په وضعیت کې ده غوږ ونیسي. بیا هم خر اغلاست رازو نړیوالو مسایلو ته پایل له یو مهم خبر په سیمه کې. په هند کې د کورونا وایرس پیښې په بیساری توګه زیاتې شوې دي. په یوه شپه ورځ کې د څه باندې 315,000 کسانو د اخته کېدو خبر ورکړل شوی دی. په روغتونونو کې د ناروغانو د بستر کولو لپاره کافي امکانات نشته او مصنوعي اکسیجن په اسانۍ نه پیدا کیږي. په دې اړه نور معلومات له رڼا نورستانۍ نه اخلم چې همدا اوس په سکایپ پروګرام سره ملګری شوی. رڼا جانې سلام، په هند کې وضعیت ښه نه ښکاري، ولس او روغتیایي مسؤلین په دې اړه څه وایي؟ سلامونه شکیب جان تاسو ته او قدرمن لیدونکو ته. تیرو درې ورځو کې په هند کې د کووید 19 نږدې 1,000,000 نویو ناروغانو نمونه ثبت شوي دي چې یوازې د شنبې پر شپه 346,000 نوي ناروغان ثبت شوي دي. د هندي روغتونونو مسؤلین وایي چې ناروغان یې د مصنوعي تنفس لپاره د اکسیجن د کمښت له کبله مړ کیږي. هندي چارواکي هڅه کوي چې د هند د نورو سیمو او بهر ملکونو نه د دهلي روغتونونو ته اکسیجن ورورسوي. بلخوا د مرشدو ناروغانو کورنۍ د روغتونونو پر مسؤلینو په غوسه دي او د دیو په وینا چې د ناروغانو د مرګ وجه ډاکټران په روغتونونو کې بل څه بیان کوي. د همدې موضوع په هکله رپورټ لرو چې دغه رپورټ به وګورو بیرته راګرځو. په نوی ډیلی کې د روغتونونو بهر د خپلو عزیزانو د مرګ له کبله احساساتي کورنۍ د اکسیجن د نشټوالي له کبله څنګه د دوی عزیزان مړ شوي دي داسې وایي. د روغتون مسؤلین هیڅ شرم نه لري. تاسو پوهیږئ چې څنګه انسان له اکسیجن پرته مړ کیږي. آیا تاسو دا لیدلی دي؟ دلته دا شلتنه ناروغان د دغسې تکلیف له کبله مړ شوي، لکه کب چې د اوبو څخه تاسو راوباسئ. دا د تصور نه بهر خبره ده. زما میړه یوازې د اکسیجن نشوالي له امله مړ شو. دوی هغه وواژه. دوی ماته وویل چې د هغه زړه له کاره ولوېد. څنګه کیدای شي په ورته وخت کې 22 یا 23 خلک مړه شي؟ دوی حتی موږ ته ونه ویل چې څه پېښ شول. دوی ماته وویل چې د هغه د زړه ضربان کمیده. د هند روغتونونو د اکسیجن اکمالاتو غوښتنه کړې، ځکه په یوه شپه کې په کورونا ویروس د زرګونو کسانو اخته کېدل یو ځل بیا ریکارد جوړ کړی. دا درېیمه پرله پسې ورځ ده چې په هند کې د کووید 19 د ناروغانو شمیر ډیریږي. د هند حکومت هوایی ځواک او ریل ګاډي ادارو ته د لرې پرتو سیمو او د هیواد څخه بهر هیوادونو څخه لکه سنګاپور نه د اکسیجن رسولو امر کړی. اورګاډی د ټرکونو په پرتله خورا ګړندی دی. دا د لرو سیمو لپاره خورا موثر دی. اورګاډی له هوا پرته د اکسیجن رسولو تر ټولو ګړندی لاره ده. هغه لار چې په ټرکونو کې درې یا دوه ورځې وخت نیسي، ریل ګاډی د دوه ورځو په اوږدو کې رسوي.
د ډلی روختونونه محلي عالی محکمې ته عارض شوي تر څو د دې ایالات او فدرالي حکومتونو ته امر وکړي چې د طبي اکمالاتو لپاره بیړني انتظامات وکړي، په ځانګړي توګه د اکسیجن لپاره. د هند روغتیا چارواکو په وینا تر اوسه تر 14 میلیون ډیر کسان په کووید-19 اخته شوي او د کورونا وبا له کبله د مړو شویو کسانو شمیر اوس 190,000 ته رسیدلی. د دیلی په کچه د مړو سوځولو خونې غم ځپلو کورنیو ته ویلي چې د خپلو مړو سوځولو لپاره دی باید په نوبت انتظار پاتې شي. ګالیا رانا نورستانی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. دلته په واشنگتن کې د وبا سره د مبارزې په برخه کې د جمهور رئیس جو بایدن د ادارې ستر طبي سلاکار ډاکټر انټونی فوچی د جمعې په ورځ یعنی پرون وویل چې متحده ایالات د هندوستان سره د کورونا ویروس د ډیریدو د مخنیوي لپاره تخنیکی مرستې چمتو کوي. ډاکټر فوچی د هند وضعیت بحرانی وبله او ویل چې امریکا هڅه کوي د هند سره مرستې لپاره هر څه چې په توان کې ولري سرته ورسوي. شکیب جان، ډیره زیاته مننه کوم له معلوماتونو. په خیر اوسئ. په نورو خبرونو کې، د جنوب ختیځ آسیا د هیوادونو مشرانو د انډونیزیا په مرکز جاکارتا کې د بیړنۍ غونډې په ترڅ کې د میانمار د پاوز له مشر او د کودتا له رهبر سره کتلي دي. په دې غونډه کې د میانمار له پوځي مشر نه وغوښتل شول چې د اعتراضونو په وخت له ولسونو سره زور زیاته او تاوتریخوالی زر تر زره بند کړي او د میانمار رهبر آنګ سان سو چی له بند نه آزاد کړي. یوه نظریه دا ده چې د آسیان مشران میانمار ته سفر وکړي او له پوځیانو او آنګ سان سو چی سره وګوري. د میانمار پاوز د فبروري په لومړۍ نیټه کودتا وکړه او منتخب حکومت یې ختم کړ. د انډونیزیا د سمندري قواو مشران وایي چې دوی په اوبو کې د خپل اوبتل ټوټې موندلې او اوس ګمان کوي چې دغه اوبتل او 350 عملیې ډوبه شوې ده. دغه اوبتل د چهارشنبه ورځې نه راپدې خو د بالی په ټاپو کې تریتام شو. د امریکا یو څارونکو الوتکه نن سهار انډونیزیا ته رسیدلې او اټکل کېږي چې له ژغورونکو سره د اوبتل په موندلو کې مرسته وکړي. تاکل شوی چې د سنگاپور ژغورونکو کښتۍ هم نن بالی ته ورسیږي او د مالیزیا کښتۍ د یک شنبه په ورځ مرسته ته ورداني. امریکایي چارواکو وایي چې تاکل شوی ولسمشر جو بایدن ډیر ژر د ترکیې د عثماني خلافت پر مهال منظم ډول د ارمنیانو د وژلو او شړلو قضیه په رسمیت وپیژني. دغه پیښه څه باندې یو پیړۍ وړاندې رامنځته شوې وه. د تاریخ لیکونکو په وینا د عثماني خلافت لخوا 1.5 میلیونه ارمنیان وژل شوي دي. د ارمنستان حکومت نن د غورز ول منزل او د هیواد صدر اعظم په یادګاری څلی کې د ګلانو ګېړې کې خوده. ارمنستان له پخوانه هڅه کوي چې نړۍ د دغه قضیه د قتل عام په توګه په رسمیت وپیژني، خو ترکیه د قتل عام ټکي له کارولو سره کلک مخالفت لري. د ننګرهار د کرنې چارواکي وایي چې سږ کال هم د دغه ولایت په شپږو ولسوالیو کې کوکنار کرل شوی دی. دوی وایي چې په دغو سیمو کې د کوکنارو په کښت کې هیڅ ډول کموالی نه دی راغلی. له بلې خوا پولیسو په ننګرهار کې د کوکنارو د کروندو د لمنځه وړلو بهیر پیل کړی دی. ذبیح الله غازی د جلال آباد نه رپورټ لري. د ننګرهار د کرنې اداره وایي سږنی کال د دغه ولایت شپږو ولسوالیو کې کوکنار کرل شوی، خو دغه کښت کې د تیر کال په پرتله کموالی نه دی راغلی. دوی که څه هم ارقام ورنه کړل، خو وایي د کوکنارو کښت تر ډیره په هغه سیمو کې شوی دی چې د حکومت له واکه څنډې ته دي. زر تر زره دغه کمپاینونه ترسره شي او دا محو شي او تخنیکي برخه کې موږ کاملا اماده یو. هغه بزګران بلکې زه په دعوه ویلی شم چې داسې نباتات باندې موږ دوی سره کار کولی شو چې د هغې قیمت به دی. وای هلته چې لا هم د کوکنارو کرکیږي، نو د بدیلو کښتونو لپاره هڅې توندې کړي تر څو کروندګر قانې کړي چې حلال او د کوکنارو په پرتله ګران بیه فصلونه وکړي. خو د کرنې اداره وایي ځینې لوی مافیایي ډلې په لوی لاس کروندګر اړ کوي چې د کوکنارو فصلونه وکړي. خو د ننګرهار امنیه قومندانۍ وایي په دې ولایت کې د کوکنار واړولو کمپین پیل کړی او تر اوسه سلګونه جریبه ځمکه کې کرلې کوکنار اړولې دي. بل پلوته کروانګر وای حکومت ورسره د بدیلو کښتونو په اړه ډیر مرستنه کوي، نو له مجبوري ورزې د کوکنارو کښته مخه کوي. سلو کې تقریبا 10% نه دی پاتې، خو مرستې موږ ته کومه خوا نه دی راغلې او نه کوم کومک موږ سره شوی دی، نه کوم بل هغه راش سره شوی. او که چیرې موږ سره د خیر کومک وشي، هغه وشي دغه لږ چې پاتې دی دغه موږ نه کړو.
دوی وایي که حکومت په عادلانه ډول ال کروانګرو سره مرسته وکینو دوی به هم د کوکنارو په ځین نورو کښتونو ته مخه کی. د نشئی توکو په وړاندې د مبارزې مسولینو ویلي چې تیر کال د ننګرهار په کچه اټکلن 2000 هکتار ځمکه باندې کوکنار کرل شوی وو. لاس وهلو نه ډډ وکړئ ځکه کېدای شي لاسونه مو په ویروس ککړ ځای باندې وهلي. له همدې لارې ستاسو وجود ته داخلېدای شي او تاسو ناروغولی شي. نو د تنفسي سیستم نظافت مراعات کړئ. که تاسو په فیګري تنفسي ستونزې لرئ او یا هم تبه لرئ، د خپل ډاکټر نه لومړی وخت وغواړئ. د خپل سیمه ییزو روغتیایي چارواکو په مرسته کورونا وایرس جدی وګڼئ او لطفاً په دغو لارښوونو باندې عمل وکړئ. په پاکستان کې میشت هزارګان د رزمي لوبو له لارې له ټولنیزو ستونزو او ناخوالو سره مبارزه کوي. یو شمېر ښځې او نجونې وایي چې دوی له مذهبي تعصب سره د مبارزې لپاره ورزش کوي ځکه چې ورزش د انسانانو زغم زیاتوي. نور جزئیات په ریپورت کې. د کراتی سپورت په پاکستان یو خزوکی ډیر رواج نه دی، خو یو دیش کلنه ګلسوم هزاره وای چې سپورت په ټونه کې د مذهبي تعصب او سختریزي په وړاندې مقابله کې د خزو د ورتیا په لوړولو کې مرسته کوي. د ګلسوم کورنۍ په پاکستان کې د تشدد قرباني شوې ده. زما د خور میړه چې په ورزش کې زما روزونکی هم و په هدفي وژنې کې ووژل شو. زما په تمریناتو کې ځنډ راغی ځکه چې زموږ هزاره ټولنه د نجونو د توانمندۍ په اړه کافي معلومات نه لري. هغوی حتی زما په خور فشار راوستلو چې ما له دې سپورت نه منع کړي. د دې ستونزو او ننګونو سره سره ګلسوم وکړای شول چې تور کمربند واخلي او د اولمپیک لوبو کې د ګډون وړتیا ترلاسه کړي، خو مجبوره شوه چې خپل ټاټوبی کوټه پریږدي او کراچۍ ته کډه وکړي. د کراټی سپورت په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره د اولمپیک د لوبو برخه شوه. موږ په دې لوبو کې د ګډون لپاره په تیاری بوخت وو چې د کووید له امله لوبې وځنډېدلې. د دې ترڅنګ د ویزې د اخیستو ستونزه هم وه. د تمریناتو له پیله موږ له ډېرو ستونزو سره مخ شوي یو. ګلسوم د کراټی په سپورت کې ډېره تکړه او خپله وړتیا یې نړیوالې کچې پورې رسولې ده. د ګلسوم روزونکو عبدالحمید وای میندې پلرونه باید د خپلو لونو په ورتیا چې په هر ډګر کې ثابتوي باور وکړي. زموږ ټولنه کې خلک تل د هغو نجونو ملاتړ ته زړه نښه کوي چې غواړي خپل ځان ثابت کړي، حتی د تعلیم په برخه کې. زه فکر کوم چې موږ باید د نجونو پیاوړي کولو ته لومړیتوب ورکړو. که زموږ نجونې تعلیم وکړي نو دا به ټولې ټولنې ته ګټه ورسوي. د کراټی د کلب د غنجونی هر ورځ تمرین کوي. د دوی لپاره ورزش یوازې یو لیوالتیا نه، بلکې په مرصلاري ټولنه کې د ستونزې سره د مقابله وسله ده. رڼا دورانی غورزنګ د امریکا غږ آشنا ټلویزیون. اوس مو نړیوال فضایی مرکز ته بیایو. په فضایی مرکز کې د همکارانو او ملګرو په لیدو خوشحالي داسې وي. څلو فضانوردان نن د سپیس ایکس شرکت د سپوږمکۍ په واسطه په بریلیتوب نړیوال فضایی مرکز ته ورسیدل. دا په څه کم یو کال کې دریم ځل دی چې د سپیس ایکس شرکت فضایی مرکز ته ستورمزلي لیږي. دا ځل د امریکا، فرانسې او جاپان فضانوردان د شپږو میاشتو لپاره په سفر تللي دي. د دوی په رارسېدو سره به څلور نور فضانوردان د چهارشنبې په ورځ بیرته ځمکې ته ستانه شي. د نن لپاره مو خبرونه همدومره و. دلته په واشنګټن ډي سي کې زموږ همکاران دوست لپاره اجازه غواړو. تر بیا.